خير زوره ورشيد. اوه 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 دا بیا په خړ ايه بي خير زوره ورشيد دا وګور په خدای سره اریان چې کوم جوړه وسکارا کوم نه دی زو دې ته وګوره هغه به چې سپک والا اوه بي خير زوره ورشيد دا پس وګوره دا ما خل څه جوړه مړه پکشي کې وا دې شي تراوا دا یو د لاټر ما اے مدن چنا په خدا که تی ته زسه وایې سم ته دې تو ګور په تا واخه چې وګوره به د نبره د کار دی دا څه وګوره راځي به ویډیو اته را څه کټیږي دا وګوره قسم په خدا سړی اخر خپش دلته وګوره اته دې نمبر او سو دې وګوره ترک اوه دا دې په خدا یو دا مردانه ته وګوره دا رو د قسمت کار دی هر سړی خپل قسمت وړي وا تقریبا نیوی جوړی دی شاو خامې هک پنځه نیوی جوړی په بوري کې په کارټن کې واځره ده دا وګوره والا شهر جوړه ملګری راخنه والا بسړي څو وځ کوم جوړه زرا واخ بس دا وروره بس السلام علیکم ملګر دوستانو څنګه یاست جوړه په خیر سمه دي نن بیا یو سکیچر راغی دي چې نه بلاده مار دی واځره ته سه بلاده خیر د سجر جر ویډیو را ښکاره کوم موبایل کې می چارج مولا کستا بیخی دست نبلا دا شان نکری دی دا خونوتی تمان میریش دا لات مال دی یه جوړه دا بودی جوڑه پرا کم ند دا سی وستا اوگوره را کسی پلا اوه دل تا اوگوره کسان پا خدای نن زی تو زکام میگم دا بیا مردانه دی ای چکرچه اوگوره مردانه پینزلس دالر برپا در دل تا اوگوره را کسی پلا اوه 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 دل تا اوگوره چکتوک جوڑه دا بیخی نبلا دا شیده دا اوگوره دا تر څو ته وګوره جالیدار هم دی او دا ته وګوره سولې به پسې وګورم بیخي نه بلده شان دي واجر در دې ته پسې وګوره واجر در بیخي زوره ورشي دي هغه نه وي ډیزاین چې دی ورته وای هغه دغه راوه دا د قسمت کار دی په بوري کې کار څو جوړې مردانه درو وتل ګل دا به بالکل مردانه دي واجر در اواته نمبر دي بیخي زوره ورشي دي واجر در ته راوه سی پلا اوه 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 درته وګوره ډیزاینو ته وګوره رنگ به رنگ ډیزاینونه پکښې کې دي په خدای دې سي د تعجب کار دی واجب دی درته هسې که واجب دی دا وګوره دا تورن ته دا تورې دانه اخلاص کوم لیسا دا اخلاص